سلامونه مومنۍ په دې لنډ خبرونه کې تاسو ته تا ستر سیاستوال ملي مبارز ولسی شاعر او د جنگي ډګرونو فاته غټون کوي دوه ټکی پیر ستر جنرال سیدال سیدال خان ناصر در پیژنو او ټکی غورزنګ د فکر او عمل د کسانو په ملي عقیده او په اراده پیل شوو او په خط تدبیر او تعقل تر سره شو د دې غورزنګ مخکخانه هم تدبیر درلود هم یې اراده درلود او هم یې د عمل جرأت لدی کسانو څخه یو هم سیدال خان ناصر وو چې د دې غورزنګ لمخکخانه څخه وو او د غورزنګ ترپايه خپل مبارزې ته دوام ورکړ دا سیدال خان پلار عبدل خان نومید او په کام بړیزه ناصر وو دا سیدال خان کورنۍ کوچانی ژوند درلود د ژمي مینې زاوه نومید چې په اوسنی وزیرستان کې واقعیا ده او, واقع او دوبې با دا ورډ په خوا پڑھیلا کې او سیدل اغه وخت چې سلطان ملخی توخی استقلال وومن او لا غزنې تر جلدک ی حکومت کا و نو باڑی جی و سرملشول او لا عبدل خان سرا راغل او اتغریه واډول عبدل خان او سلطان ملخی توخی لزو یعادل خان سره پاغو جګړو کې ملګری و چې لا صفوي او کامران سره یکولې د پخپل زوی سیدالخان د وغه دینی علوم او د ادب او بلاغت فنون ول وستل او په فقه تفسیر فصاحت صرف او نو او فارسی کتابونو کې خمایر شو د ادب او شاعری زوکه پیدا کړ او په پښتو کې روانه ولسی شاعری پیل کړ د پټه خزانه مؤلف د دیوا خوګه اولسي بدله مونږ تر رسولې دا چې کسرې دا دی یار مماله هڅه ګران شو راتیر تر ټول جهان شو نور نوینم پستر ګو جهان ټول راته جانا شو او مکتا یداسه د بوستان کولې زیباده رنگین په اوشکو زماده دی دړو پر هر گلګوندې چې بلبل په تماشا دی د زړه پر هر گلګوندې چې بلبل په تماشا دی په مینا مزړه وو چا و دی تو وې چې خندا دی نتلې د بیلتونیم نتلې د بیلتونیم ز سیدال دمه بیان شو سیدان سیدال خان د ننګیالی پلار زوی وو او کله چې میرویس نیکه د صفوی ظلم او صفاقو کمران ګورګین په مقابل کې مبارزه پیل اوله د یې لومړی ملګرو څخه وو میرویس نیکه خپل مبارزه په ډیر او, او خياري او, او تدبیر پیل کړه د قومي مړښانو سره ناستي او جرګي د میرویس نیکه د مبارزه لومړی ګامونو وو او سیدال خان لام دې لومړی پیل نه د جرګو ملګری وو او, او په خې مشورې یې ورکولې جرګو مرکو او مشورې پره اتکاله دوام وکړ سیدال خان د دې ټولو جرګو او ناستو مهم غړی وو او, او کله چې پنون سور یولس سپورمی سپورمی کال کې نیرويس نکدا ګورګین د وژولو نقشا جوړکړه او د یو په خت تدبیر او ملی مسلات لمخه ی تر کندهار شهر بهر وی مل مستیا ته راو غشت او بیا یې هم هلتہ لمنځ یو ور د دیو سوالې ډلې مشری د بریالی سالار سیدالخان ناصر په غاړه و او په پوره کامیابی خپل ملی دنده تر سره او د ظالم ګورګین ژوند دی او اقیمه ته یی خاتمه ورکړه تر دې سویې ورستا تر دې صوبې ورستا میروي څ نکد افغانستان د غربی سیمو خپلواکی اعلان او یو ملي حکومت جوړ کرد د حکومت د وسلو زواکونو سپه سی سالار سیدال خان ناصر وټاکل شو د لویې خوا افغاني لشکره تشکیل کړ او بلې خوا کله چې د صفویان او لاخوا پرې پر د آزاد حکومت انتقامي بریدو نه کېدل د د دفاع کول دفاع کول او موقې نه ور کولا چې د هيواد ځوان خپلواکی او زلبیاله منځه ولاړه شي د میرويس نیکه ترمړینه ورستا د دوور عبدالعزیز واک تور سید سیدال خان خپل دنده وساتله او د وتکی دولت د کوه وستر کماندان و سرنګ چې د سیدال خان اثر دنده د وتکی وکمنې ساتل او لا غېنه دفاع نو کله چې تروي کو د تا وروستا واک شاه محمود وتکی ترلاسه کړ د بیا هم د حکومتې زواکونو مشری درلوده او کله چې شاه محمود او تک د نیکه د غوښتل مخې چ ازفهان ونيسي دا ازفان ازفهان په لور لشکركشي کوله سيدال خان ي بیا هم پياوري निजामي مټو او کله چې افغاني لخري د هيواد پلي ته ورسيده نو شاه محمود خپل غنو کمانډانانو و پښتل چې کندهار لره دي ک ازفهان ټول وويل ويو خل يو ويل ازفهان خو کله ي چې ل سيدال خان و پښتل نو هغه ورته ویل چې کندهار معنا زموږه کندهار لري د شاه محمود ویل چې څنګه د ورته ویل زکه چې کندهار ته موشا او اسفهان ته مخته دی جواب د د پخې اراده او عزم نمائندگی کوله نو زکه په یو ولاسی سندره کې یو شاعر د د اراده د استایله ده کسر دی اسفهان د ملک سر دی کا سر دی اصفهان د ملک سر دی چې اصفهان نږدې کوي سیدال ناصر دی د ایران خوري ته په 90 له صفوي لخرو سره ګام پر ګام د افغانانو درانه جنگونه پیښول سیدال خان په دې ټولو فتوحات او جګړو کې میړنۍ برخه درلوده او د موخه دا و چې افغاني سترواکي وساتي او د برنيو بريدونو دفاع وکړي لاندې کبل د پکورنيو مخالفتونو کې برخانه اخیسته او هر اوتکی واکمن بچي د دنده وروس پاراله د بهتر سره کول او د افغان عزت او حظمت دفاع به یې کولا ایران پلازمینه اصفهاني ونیو ترکان او روسانو د افغانانو دا وکمني نشو ځغملای نو ځکه یا داسې تړون سره وکړ چې د ایران بلا بېله برخې بلانډي کوي او افغانان به نه پریږدي چې په ایران کې حکومت وکړي افغانانو ترکان خپل مسلمان ورونه بلل او جګړه یې ورسره نه کوله خو چې کله ترکانو بریدو نه بریدو وکړ نو افغان لغکرو پور جواب ورکړل او ماته کل خوبیا یې هم د دوی غنیمت مالونه بیرته ورکړل او د دوستي ودانديزې ورته وکړ ور روسانو هم د ایران په حرم بریدو نه وکړ او د مازندران استراباد او ګیلان شارونه یې ونول شاه اشرف سیدالخان دی ولخکر په مشړی ولېګه چې له روسانو نا د ایران د سیمه برتونی سي او د ایران خاو خاور د خاوره تمامیت خوندې کړي سیدال خان په ول لسو وېشت ملادي کال لشپاړس زره لشکرو سره ما مازن دران تولاډ او په تاریخ کې د افغانانو او روسانو لمړنۍ جګړه هم دا وخت وشوه چې د روسي کو او مشر لیواچوف او دا افغان کوه وو مشر سیدالخانا سر وو سورزه پرلا پسې جګړه وشوه چې لا بد امرغه په بشپړ را پوری زمونږ سره نشته دی خو په پای کې روسانو سول سولې تا غاړه کې خدا او دا خی چې دوی سخت ماته خوړلې و زکر روسان چې د توري زورونه ویني نو سولې ته نه نه حاضرېږي د سولې تر وډان دی زوروسته د سولې د خبرو مشريهم د سيدال خان پر غړاوه او په پا پای کې د سولې د ترون لمخې روسان حاضر شول چې ایران له خاورې نخپل ځواکونه وباسي او, او افغانانو ته یې وسپاري په دې ترتیب لکه سمره چې سيدال خان د تورې د میدان بريالۍ سپاسالار وو هم دمر د سولې سیاست او ډیپلماتي په برکه کې هون پیاوړی مدبر او د پاخه منطق خاوند وو او په توره پهل کړی جنگ د مذاکرې په ډګر هم و ګرځټلو دا شاه اشرف هو تک او شاو حسین هو تک کورنۍ اختلاف د دې بایس شو چې شاه اشرف په ایران کې ډیر کمزوري شي او بل آخر هیواد ته درستانه دو په لار کې د شاو حسین د قسانو لخوا و وژل شي او پر سیدال خان دا هو تک کی کورنۍ اختلافونه اغیز نه درلود او خپل دندې بلل چې د هر هوتې کی واکمن تر کوماندې لاندې د ایواد خپل واکي او واکمنی وساتي نو زکه د هیم هیواد راستون شو او د ننادر افشار په مقابل کې د شاو حسین او تک په لشکرو کې د هیواد دفاع کوله او په هر سنگربچ دشمن بریټ کاوه دای بای مخه تا د دیوا د دفاع پر و هغه وخت چې په 1950 سپوجمی اسکل نادر شا کاندار ما سره کړی وو سیدال خان بتل يرغلونه پرې کول او له دشمن سره بای مقابله کول خو کلا چې نادر شافشار کندهار په ما سره کې پریشود او دا خلاټ نیولو ته روان شو سیدال خان هلت ځان ورسو او دا نادر لیرغل ګرو په ژوندو سرايې مهډا نه مقابله پېل کړه خو بختیاري ورسره و نه کړا کوвае يلش او کمزورې شوي او د جګړې په ډګر کې باندې شو ناذر تئے چورور وروست څرنګه چې دتې میډانه معلومه وي نو یو یویل دا نشایي چې وی دا نشای داسې دا لوی مشر سره نا وړا رویه وشي او وو وجل شي خو زده د اغیزمن او سترګو د لیدلو توا نه لرم نو سترګې یې ره وو زنه وو باسي همغه وو چې د سټرګو لا نعمت نه یې ماروم کړ او بیا لخپل خپلوانو سره د شمالي شکردري تا راغی څو دلته وفات شو او زیارت یې او سالته د واتفا ایواتپالو افغانانو مرجده او د وطن پالنې درسونه تر اخلي کڅوم داغه ما زار قبر پسما توګه نه دی رغول شوی نو د افغان دولت نه به هم دک خاص کو چاغه ورغوي د سيدال خان سر لغي غیرت دک سترګو په شادت ولز داسې مرسي ویلې لزمريان لازر... او شوي خالي د هيوا درګي لزر زمریانو شوی خالی د هیوادرګي نادر وقشه د سیدال میړنسترګي لژړه د پښتونو پرمخ سر پاژی لژړه د پختنو پر سر مخ پاژی د سیدا سترګي نادر ایراني کاجی مننن کورمووادا